پښتنو سیمو کې کسبګری هم هغه طبقه ده چې د پښتنو د کلتوري نښو د جوړښت او محفوظ ساتلو لپاره امین دي. هم په دغه کسبونو کې د ترکانۍ کسب ته ډیر په درناوي کتی شي، خو د جدید ټکنالوژۍ د راتلو نه پس د سرخو په شان د لاسو د کار کولو دا هنر کسب هم زموږ د ټولنې نه پر ورو په کمیدو دی. دلته د سرخ سیزونه چې کم دی هغه خلک ډیر زیات خوښوي، خو مونږ چونکې بجلی نشته نو هغه سرخ مونږه د یو لاسو والا ماشین والا پسې وړو، په ګنټو ګنټو بیا هغوی ته مونږ په قطارونو ناست یو. کم چې کار په یوه ورځ کې کېږي هغه لسو ورځو ته وروستو لیټ شي. د سرخ په والا به زه د ده ویم چې مونږ هغه ته په ګنټو ګنټو په قطار کې ولاړ یو او نمبر نه راځي، او که نمبر روم شي نو هغه د ورځې کار په لسو ورځې ټیم اخلي، او داسې ګاکونه هم زمونږ نه خفه شي او هغو کار ټیم ته ونه رسي، ولې چې مونږ سره خو ټول د ودونو سامانونه یي. په دې سرخو باندې اوس هم د مدین او شاوخوا زیاده تر علاقو کې ترکانان کار کوي او په خپل هنري سوچ سره د لرګو نه ښایسته ښایسته سیزونه جوړوي. د لاسو دا سرخو که یو طرف ته د بجلۍ د نشوالي او د نورو مسلو نه خلاصې دی، نو ورسره په دې باندې جوړ شوي سیزونه پایدار او ښایسته وي. دوه جوړې جوړېږي، د کټون کټکو درې څلور جوړې جوړېږي. جی په دې کې مونږ هر شي زرخو، د کټکي زرخو، کټونو زرخو، منداڼوان زرخو، پلنګي کټ د پاره زرخو، ډبل بیډ د پاره زرخو. زم چې زموږ گزاره مو شو د عوام دم پیدا ورسي، سیدیو بجلی ته په انتظار نه یو، جو دیو اگر ضرورت هغه کار وکړو، جو دا خپل هغه ټیم پاس کوو، په دې کې جو وخت دی پاس کیږي. زمو کول کار دلته په سرخ باندې چلیږي، کټونه کټکي وغیرہ زیات کر کارونه چې دي هغه زمو په سرخ باندې دي، نو ډیره زیاته بجلی نه وي. مونږ چې زیات کار کوو مونږ هغه د لاسو والا سرخ والا لوړو، نو هغه د یوې ورځې کار په دریو څلور ورځو کې تقریبا کوي، نو په هغې باندې هم ته ډیره مشکله جوړیږي. زمو کارونه پیم دلته بندي او نور کارونه پیم لکه مخې ته بیا هغه ته بجلی نه وي، د هغه ته هم ډیره ګرانه پرېوځي. باید حکومتي چارواکي کلتور او ثقافت په نوم کارکونکي ادارې د دې سرخو په دې کار کولو او سلبځای وکړي چې دا هنري کسب زمون په ټولنه کې محفوظ پاتې شي.